کچرته چې شکل انسان ته ته انسان وای نو بیا خو بوجار نبی ته یو شک شکل ګر په صورت آدمی انسان بوله کته دې ته سړی وای چې سړی په شکل دی نو احمدو بوجار هم انسان بوله نو بیا یو شک نبی ته دوه دوه خپل دوسترګي وونه اپو په قوت په لار باندې آدمی اطلاع نصر انسان لا آدمی سریتون پکاتر تو قرآن کے لئے اود را گربون باشد ہے نماز قدر اود یو لرگے لئے خوشبودار بلا کران دے عرب انڈیا کو پیرائی دے اود اطر ملاوی سعودیان اقلاوی دے اود اطر ملاوی اگر تیرا اود اطر نہیں دے بگینا بوئی منائی چوری اود سے کبھی صحیح اود آیاو تولا پزرگونو باندلا نو که جر په اودو کې میلی نا بے لرگے رہے نو که انسان تا دالا کتاب نی نا خو اتی او حیوان دے بس تو دوخ کو اگر نا خدای بھی جنی نا پیغمبر بھی جنی صحیح نا حرام بھی جنی نا حلال بھی جنی اب دن کچھ مات اللہ سے بھی نہیں چلاو کا اب دن کچھ اللہ من دس کم شی نمانی کڑے ما قرآن کریم کے وقت مقبول نبی یا تو اوامر ہوئی اوامر یا حکمونه چې الله وي دا وکړي او بل قسم حکمونه دي نواهي یعنی هغه حکمونه چې الله وي دا مه کوئ چې دا قرآن دی ویل دا نو څه پته چې الله کوم حکمونه تاسو دا وکړي ادا مه کوئ قرآن کې دوه قسم حکمونه دي چې دا وخورئ ادا مه کړئ دوه قسم حکمونه دي چې دې ته وګورئ دې ته مه وګورئ وایي دې ته نکاح وکړئ دې سره مه کوئ دا ټول په قرآن کریم کې دي نو چې قرآن نیویلې هغه څه انسان الحمدلله